فكان هر شارو دي زابل ولايت مركز كلات شار كي دي موترو دي تورو شيشو دي سبيناولو بالا دي اسلامي امارات رهبر دي روسي فرمان عملي كولو كومخه دي گجو امنيتي زو كونو لوري پراخ كامپاين پيل سوي امنيتي مسولين وای دي كامپاين لا پيل سخه د مخي شاريانو ته دي بيلابيلو لارو خبرداري ورکړي وو او اوس هم دوی هڅه کوي ترڅو خلکو ته په دې اړه پوهاوی ورکړي دوی په وینا کچيري راتونکو کې بیا هم خلک را دي کار لاس وانخلي نو قانوني چلند به ورسره وسی مخو یار کتبه شکل داخله خبر کړی بیا په رادیوګان کې اعلانات ورته کړی دي او عملی مخبل مسولین کسان راوتلی او سیل د خلکو سر په دې خلاص کول نو بیا کدی بیا د غشان باوجود دي دا تکرار کول بیا قانوني برخورد سره وس چارواکی وای دی دوی هڅه په داوی چې د حکم په عملی کولو کې چاته زیان او آزار ونه رسیږي نو له همدې عمله خپل مسولین له سرتیرو سره د دې حکم عملی کولو ته راوتلی شیخ صاحب مبارک امر دی د مشرانو امر دی موږ واجب اطاعت کوو نو زما سره خپل ز اول د غشار د اولی حوزه امیریم نو نن په کمپاین دا وتلین چې د خلکو ته توصیه وکړو چې اندار سپینې کوي او خپل مجاهدینو سره ووځو چې ولس په عذاب هم لیک قناعت ورکو د کنهار او کلات شرون اوسیدونکو د دولت لدی کړنې خوشی شي او هیله سرګندوی چې په دې سره به د ډیرو جنایي پیښو او غلا او مخاوني ولسی دا موږ ډیر په دې باندې خوشاله یو چې په دې کې ډیر شیانستا چې په دې کې حساب کېږي په دې کې غلاوي کېږي په دې کې جنایي او مطلب نور جنایتونه کېږي او موږ په دې باندې خوشاله چې دا ولس موږ د غرسنه کوو او لغټو مقامات هم د غرسنه کوو چې دا مطلب د کار عملی سي بیخي ډیر خوشاله یم په دې اندار کې دغه توري تواشه غلاوي کېږي خراب شانن کې وړي کسان د شهرابن کې وړي هرغن کې وړي هر کاچاک سي هغه په ټول کارو کې ځلکانن کې غلا کېږي د اسلامي امارت رهبر د روسي حکم لمخه هیڅ دولتي او ملکی وسایتو لښتونکو نسی کولای پر شیشو تور پردې تور کاغذ او یا تور شیشه ولګوي لدې امر څخه یوازې لوړپوړي دولتي کارکونکو مستثنا دي